السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ملګرو یو ځل بیا ستاسو سره مخاطب یم د خپل یوټیوب پاڼې نه فاضل اکمل افیشل. ملګرو زموږ سره یو بل ملګري ملاقات هم وشو چې د جانس خان عرف د اور بصري د حاکو ملګری هم دی. د ده چې کوم نوم دی په ډرامو کې نو ټیکنیکل او خپل نوم دی سره خپل نوم یې زرغون شاه دی. زرغون شاه. نو دی وایي چې زه ستاسو مینهوالو ته او خاص کر چې دغه زمونږ که مینهوال دي مونږ ګوري دغه د 400 دیوان نه نو دی خلکو ته زه یو میسج ورکوم یو پیغام ورکوم. نو ټیکنیکله زه تاسو ته هرکلی وایم په پروګرام کې. وعلیکم سلام. ډېره مننه ډېره شکریه. الله هم قدر وکړه تاسو چې دونه د ملکڼو دغه نه راغلي ملکڼ اګرې نه ملکڼ اګرې نه که نه نو چې موږ هم ډېره شکریه ادا کوو. او دا جانس خان هم را سره ناست دی. دا هم یو شټار دی. نو لاول خو یو شعر دی مینهوالو ته ډالۍ کومه چې یاره دوی ووایي چې او یاره دا خو یو ډېر ښه راغلی ارشاد جي ارشاد نو شعر جي صد په دا رنګ دی چې څنګه تیاره چې په سحر بدلیږي او دا بعضې خلک دومره زر بدلیږي. ډېر ښه. که دنیا بدله شي پروا نه لري خفه په دې یم چې دلبر بدلیږي. ډېر ښه. او په نظر کې د اثر دومره دی په هر زم کې د نظر بدلیږي. ډېر ښه. دا د مینهوالو ته مې دا شعر هم ډالۍ کړه. او دا جانس خان چې کوم دی نو دا یو ډېر زبردست انسان دی. غریبې کورنۍ سره تعلق ساتي. او دا وته شعر هم کا او دې تاسو خوښ کړی دی او بس شعر یې کېږي. او موږ لکه یو ټیم دی په 400 وینځم کار کوو چې کوم دی په ګلخان وینځم که نه شیر په وینځ باندې دا نو زموږ یو ټیم دی. د دغې نه علاوه تاسو څه کار کوئ مطلب 400 وینځ نه علاوه او چا رکشا هم چلوئ؟ نه نه رکشا نه چلوم صرف بټۍ کې کار کوم او چې کله 10 یا 11 بجې وزګار شم نو بیا د ملګرو له ځان رسوم نو بیا د خپل ټیم کې خپله کاروي پکې کوو. نو موږ ډېر ښه پروګرام روان کړی دی. یو کلي ولس دی هغه کې هم کار کوم. یو خواهینګور دی ډرامه کې دې کې هم کار کوو. نو بس ډېر روان دی. جانس خانه تا او جانس خان دواړه په خپل فن کې خوشحاله یاره بس خوشحاله یو پکې بس ملګري دي ګپې شپې دي او لکه ډېر خوند کوي جي. مینهوالو ته دا یو خبره اوس زه ستاسو جانس خان مخامخ کوم چې جانس خان هم تاسو د خپل سایډ نه څو خبرې وکړي. ما خو تا ته ویلي چې ملکڼ سواد نه دا غربانان چې کوم راغلي ملکڼ اګره نو هغه ټول ملګري مې جمعې په ورځ به انشاءالله که ته راسره ځې هم ډېره ښه بلکل زه اوسګار یم بلکل ملکڼ اګرې ته یوه شپه به وکړې او سهار به ته بیا له دې ځای نه به ډېر خوند به بیا بلکل دا دونه قدردان دي چې موږ دلته راغلي پاتې شم. اوس ستا خپله خوښه ده. صحیح ده صحیح ده خوښه هم ده. ستا ډېره مهرباني ده. خدای دې خوشحاله کړه.